الا پیر بابا راشي الا پیر بابا راشي بیا خبر له پښتونخوا شي زلیوال بیخي کمزوره مهربانه پاک الله شي الله سلامونه می قبول کوي پښتنو دا تاسو ول چې چا خاور ده ساده سړی دا زما خاور ده دا تاسو ول دا چا خاور ده ساده سړی دا زما خاور ده ته تاریخ نه ځان خبر کلکشن دا مې د پلار او د بابا خاور ده نجیب عثمان ته شعرونه ډالۍ کومه چې د ښار د شور راغلم د ښار د شور راغلم د سپین او تور راغلم په سر سر تور راغلم د سترګو تور راغلم د زړه ټکور راغلم تا پسې ګور راغلم تا پسې ګور راغلم څه شعرونه وایم بیا به نظم وایم نجیب عثمانه ناره د زنده‌باد د ښه په جارو کا حاجي صاحب زمونږ هم وړوکی غوندې کار وکړه حاجي صاحب یا خو ومنه چې دا کیسه هم ستا وه یا د دې ظلم سلار وکړه حاجي صاحب او چې ما نه منې نو تا چېرته منمه ورته ښه د غوتو شمار وکړه حاجي صاحب او پټ مخونه خو د غلو غدو کار دی مخ کاره که نو ګزار وکړه حاجي صاحب پټ مخونه خو د غلو غدو کار دی مخ کاره که نو ګزار وکړه حاجي صاحب د لیوال پوښتنې نه وژلی کېږي دا جواب غواړي گفتار وکړه حاجي صاحب نور څه شعرونه درته وایمه راټول دې پښتانه کړه راټول دې پښتانه کړه لر او بره در نظار شم د لوی د امن صلح کوري لوی خیبره در نظار شم مومندو افریدیانو وزیرو باجوړیانو تمام پښتنو لستا د زړه سره در نظار شم لیوال یما سر مې په تلي کې درته راوړو په چغه درته وایم ښه په نره در نظار شم ناره د من پورته کاره مخکې شه سالاره مونږ ټول درته په څنګ یو ښه په نره در نظار شم رهبره در نظار شم دغه نظم درته وایم چې دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی د دې دوه ور باندې جنګ دی یو بیګم دی یو باچا دی د بیګم په کې دوبند کې غلام هم په ناروا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره آشنا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره آشنا دی نو مې ناخلم بیا کاریږي دا بیخي زوی د بلا دی نو مې ناخلم بیا کاریږي دا بیخي زوی د بلا دی د کیسې پسې تاویږي د دولت پسې تاویږي د پیسې پسې تاویږي خلک د پسې تاویږي دا هغې پسې تاویږي پښتانه دي سادهګان دي د نارې پسې تاویږي نو دې اړي ګړي وطن له خلک دې پسې تاویږي نو دام نظام د جولا چاله دا خو کور د یو جولا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی ای پشمار یو څو کسانو ای کمزرفه غلامانو لږ مې واورئ خفه نه شئ د پردي سړي ټټوانو ستا چې کمې پړپړي دي څوک دی دي څه وړي دي دا خبرې ولس نه اوري دا خبرې مو زړې دي پښتانه مو په جنګ کړي هم ورکړي مو چړې دي خوښه ستا ده چې څه اخلي دا کابل دی دا مڼې دي دا چې چل به درته ګران شي دا د اوسپنې چڼې دي خوښه ستا ده چې څه اخلي دا کابل دی دا مڼې دي خو حساب به یې ورکېږي داسې نه چې چورتالا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی فرمایشونه خو دوه درې دي خو نجیب عثمانه د چا فرمایش پوره کړمه زه د ستړي ژوند کاروانو مسړیا وایم درته خامخا میر صاحب زه د ستړي ژوند کاروانو مسړیا ما جنګ نه کوم روانو مسړیا او دا خو تا راته پاخه برجونه جوړ کړل زه صلح په ارمانو مسړیا او زه منمه څه کمی به راپکې وو فرشته نه وم انسان وم مسړیا زه منمه څه کمی به راپکې وو فرشته نه وم انسان وم مسړیا دا چې څوک راته بیا بیا راغاړي وځي هم له ده نه پریشان وم مسړیا دا چې څوک راته بیا بیا راغاړي وځي هم له ده نه پریشان وم مسړیا او د لیوال سره مې څو ورځې پښتو وه نن پې ښه ډېر پښیمان وم مسړیا دغه نظم وایم الا
پیر بابا راشي الا پیر بابا راشي چې خبر په انتها شي د روپۍ به پاتې نشي چې د ښکلو په سلا شي د یو ښکلي ملاقات کې دواړه ورک په خپل خپل ذات کې د سلام او کلام وروستو ښه د ډېر احترام وروستو بس په شمار یو څو لمحو کې بیرته تلو خپه نیو کې بیا یو څو قدمه وړاندې بیا په بیرته راکتو کې دا د کوم رقم انداز و چې په دې کې د څه راز و نه تپوس کړې نه صلاح کړې بس زمونږ د زړګي غلا کړې زه په مینه څه پوهېږم ته په ټوکو کې رښتیا شي الا پیر بابا راشي الا پیر بابا راشي او ته چې داسې په خندا شي لکه زرکه په یو سا شي ته خبرې لیونیه راتاوان به هم په ما شي ته چې داسې شور او شر کړې اوس به ټول کلی خبر کړي بیا د مینې تهمتونه دا کاږه واږه نیتونه دلته کار په پیسه کېږي او موږ نه لرو نوټونه یو زمونږ خالي جیبونه بل د خلکو پیغورونه یو ناترسه زمانه شي بل زمونږ خوار نصیبونه دلته ساس کې هم گویا شي دلته اوري دیوالونه ستا د مینې راز به توی کې د الزام سپېره بادونه نه خبره به رسوا شي الا پیر بابا راشي الا پیر بابا راشي بیا خبر له پښتونخوا شي بیا خبرې له نظام شو بیا خبرې له باچا شي په توبو به توبهګار شي مجبورن به بچړا شي عدالت نه که خبر شوي حقیقت نه که خبر شوي د ځنګل په شان قانون دی ریاست نه که خبر شوي د ځنګل په شان قانون دی ریاست نه که خبر شو دلته ځای په ځای وژنه نه تپوس ته نه پوښتنه بس عیاشي ده زوروره بدماشي ده زه لیوال بیخي کمزوری مهربانه پاک الله شي الله